السلام علیکم دوستانو فارمیکوکاینیټکس کې زمونږ نن دویم ټاپک دی ډیسټریبیوشن. نو اول خو تاسو ته دا ووایم چې فارمیکوکاینیټکس څه ته وایي. فارمیکوکاینیټکس چې باډي د ډرګ سره څه کوي دې ته فارمیکوکاینیټکس وایي. هغه ابزاربشن کوي یا ډیسټریبیوشن کوي یا میټابالیزم کوي یا اکسکریشن کوي. نو اولنی چې کوم پروسس او ابزاربشن چې زمونږ سره ډرګ بلډ ته څنګه راځي څنګه ابزارب کیږي نو دغه ته ابزاربشن ویل کیږي. دویم ډیسټریبیوشن دی چې دا ډرګ زمونږ سره د بلډ نه ایکسټراسیولر فلویډز ته یا زمونږ سره ټیشوز ته څنګه ځي دې ته ډیسټریبیوشن ویل کیږي. نو نن چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه ډیسټریبیوشن دی چې په باډۍ کې ډرګ څنګه ډیسټریبیوټ کیږي ټیشوز ته څنګه ځي. نو ډیسټریبیوشن زمونږ سره یو ریورسیبل پروسس دی چې په دې کې ډرګ لیو کوي بلډ سټریم او انټر کیږي ایکسټراسیولر فلویډ ته یا ټیشوز ته دې ته ډیسټریبیوشن ویل کیږي. خو دا ډیسټریبیوشن چې کوم کیږي دا زمونږ سره یو فیسیو پروسس دی، لکه مطلب د های کنسنټریشن نه دا ځي دا ډرګ لو کنسنټریشن ده. دویم دا چې دا به نان یونیفارم وي په باډۍ کې دا ډرګ ډیسټریبیوشن. هغه مختلف فیکټرز دي، هغه به ون بای ون موږ ډسکس کوو یو نمبر په نمبر باندې. خو نان یونیفارم به داسې وي چې بعضې ټیشوز ته به ډرګ ډیسټریبیوشن ډیر وي، بعضې ته به کم وي. اوس کم فیکټرز دي چې هغه په ډرګ ډیسټریبیوشن باندې ډیپینډ کوي یا افیکټ کوي. نو په هغه کې زمونږ سره اولنی چې کم دی هغه ټیشو فرمیبیلیټي ده، دویم زمونږ سره بلډ فلو ده، دریم زمونږ سره ډرګ بایندینګ ایبیلیټي ده او څلورم زمونږ سره پیشنټ ریلیټینګ فیکټرز دي. اوس اولنی چې کوم دی زمونږ سره ټیشو فرمیبیلیټي. ټیشو فرمیبیلیټي دا چې یاره دا مطلب کم ډرګ ته دا فرمیبل دی چې ورته انټر شي کم ته نه دی. نو لکه دا بیا زمونږ سره ځان له د دې ډرګ په پراپرټیز باندې هم ډیپینډ کوي او چې کم بیریرز دي د مطلب چې دا ډرګ انټر کیږي د ټیشوز ته په دې باندې هم ډیپینډ کوي. نو اول به مونږ راشو ډرګ کریکټریسټیک ته چې ټیشو فرمیبیلیټي په ډیپینډ کوي. نو په هغه کې دا ده چې زمونږ سره د دې ډرګ سایز څه شی دی چې کله سمال سایز وي نو دا به زمونږ سره ایزیلی انټر کیږي، چې کله لارج سایز وي نو دا به بیا نه انټر کیږي. دغسې مختلف بیریرز دي. لیپوفیلیسټي هم د ډرګ ده چې ډرګ لیپوفیلیک وي ایزیلی به ډیسټریبیوټ کیږي انټر کیږي به، چې نوي لیپوفیلیک نو دا به نشي انټر کیدلی په اسانۍ باندې. دغسې زمونږ سره د دې لیپوفیلیسټي نه علاوه ایونایزیشن دی چې ان ایونایز ډرګ وي دا به ایزیلی انټر کیږي، چې ایونایز ډرګ وي دا به نشي انټر کیدلی. نو دا زمونږ سره اولنی فیکټر ټیشو فرمیبیلیټي شوه. دویم زمونږ سره بلډ فلو ده. نو چې کم ارګن ته کم ټیشو ته بلډ فلو سیوا وي نو هغه ته به ډرګ ډیسټریبیوشن زیات کیږي، چې کم ته کم وي هغه ته به کم کیږي. لکه مثال په طور باندې برین ته، کډنی ته، لیور ته، هارت ته دې ته بلډ فلو زیاته وي نو دلته به ډیر ډرګ ډیسټریبیوټ کیږي. چې سکیلیټل مسل ته بلډ فلو کم وي نو دلته به ډیسټریبیوشن اف ډرګز کم وي. دغسې ډرګ بایندینګ ایبیلیټي چې ډرګ لکه زمونږ سره په پلازما کې یا په ټیشو کې بایندینګ افینیټي کمه ده یا زیاته ده. چې زمونږ سره مثال کې په پلازما پروټین سره ډرګ بایند کیږي نو چې څومره ډیر ډرګ بایند کیږي نو دا زمونږ سره بیا څه شي دا یو انټ فارم اختیار کی، دا ریاکشن کې حصه نه لي، د دې میټابالیزم نه کیږي نو زمونږ سره به ډیسټریبیوشن کم وي. او دې نه علاوه زمونږ سره لکه په ټیشو کې هم دا سیم سچویشن دی. پیشنټ ریلیټینګ فیکټرز هم راځي چې دا زمونږ سره په ډیسټریبیوشن باندې افیکټ کیږي. لکه هغه ایج شي کیدلی، لکه